بله سلام علیکم زوی جان و علیکم سلام څنګه زوی جان صحت دی خدای وخت ختیریږي ملګری اندیوالان دی خدی مننه مورې خایمه تاسو ټول خیا شکر دی زوی جان په ځان دی پام کوه بیګام خوب کې لیدلې او معجزه بیا شروع شو مننه څنګه دی الک دسی می وسوسې وی دسی می وسوسې وی میں چھ پدی الگ باندھ چھ شے شوے نہیں مور جانے ز بالکل خیمہ تشویش ما کوا خز سم د زوس لکار لرم بے بل و خبری کو خزوی جان اللہ دی مل ش پ مخ دی خا پ مخ دی خا دی خبر شاہ تو پکرا والے ہولا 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 یوم سلام علیکم پلارا وعلیکم السلام جویا سنگے خیمہ پلارا تا سنگے خیمہ سوئی جانا تا سنگے او ملگیری اندی والا اندی سنگ دی او سنگے چل دے اگر دے پنتیم چوڑانی دی شوئے او کنا دی یخنی کل راجی بخیر باندی نہ پوئی گم چھ کلے را کئی خجو جانا مون ودا تلو کو اللہ دی کامیاب کا اللہ دی بخیر را و خپل کو جا سما دا صحیح دا خجو جانا والا دی سپار ما او وز بہ کٹ کما خا سما دا پلار پ مخ دے خش سما دا زی زرا ل مزا ولا یا اللہ دی سالی نے کامل اولی کا سرند ٹولو مسلمانان دا بچو بس ځوانان داسې دي چې د مور او پلار احترام نه کوي خیر لږ تر لږه خو یې خبره واورئ او په مینه یې ځواب کړئ دغه ویډیو چې څومره کېږي شیر یې کړئ ممکن ځینې ځوانان د دې ویډیو له کبله د مور او پلار سره مینه پیدا کړئ